سلام وخت بخیر له شمشاد نه د ورځې د 2 بجو خبري ټولګي ته ښه راغلاست. نن چهارشنبه د طلي یا میزان 28مه او د اکتوبر 19مه نیټه ده. د خبري ټولګي کې د هیواد او سیمې له تازه پیښو ترڅنګ د ورځې په مهمو مسایلو بحث او شننې لرو. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټکي. دا مرستې کافي نه دي. ملګرو ملتونو افغانستان کې 25 میلیونه وګړو سره مرسته کړې. د افغان نجونو په اړه اندېښنه د بشر حقونو اندېښنه. حیدر بار وایي کابل پوهنتون کې وروستي مظاهره کوونکي خوندي نه دي. او عربي امارات له اوکراین د 100 میلیونه ډالرو بشري مرسته کوي. بشپړ خبرونو ته ښه راغلاست. زه سنم وزیري یم. د غزني د برېښنا ورځني عواید له 310,000 افغانیو څخه 480,000 افغانیو ته لوړ شوی دی. د غزني برېښنا ریاست عملیاتي مرستیال د دغه ریاست د کلني راپور ورکوونکي په غونډه کې ویلي چې د غزني برېښنا ریاست د پخوا په پرتله د برېښنا ویش د دغه ولایت اوسیدونکو ته زیات کړی دی. مرستیال په یاده غونډه کې د برېښنا ریاست پورونه هم یاد کړي چې پیرودونکي 4 میلیونه افغانۍ پور وړي دي چې ذات برخه حکومتي ادارې دي. د کابل ښار په 18مه ناحیه کې د 4 سړکونو د جوړولو چارې پیل شوې دي. د کابل ښاروالۍ مسؤلینو د ښار په 18مه ناحیه کې د 4 سړکونو او کوڅو د جوړولو خبر ورکړی دی. یا سړکونه ټولټال 930 متره اوږدوالی او 11.5 متره پراخوالی لري. د کابل ښاروالۍ له لوري به د 8 میلیونه افغانیو په ارزښت د 5 میاشتو په موده کې جوړ شي. د کابل ښاروالۍ د یادو سړکونو د پرانیستې په مراسمو کې د سیمې له اوسیدونکو څخه غوښتنه وکړه چې د سړک پر وړاندې د پرتو خنډونو په لرې کولو کې له کابل ښاروالۍ سره همکاري وکړي. کندوز کې د 3,000 کروندګرو سره د کیمیاوي سرې او اصلاح شوي تخمونو مرسته وشوه. د مسؤلینو په وینا د خوړو او زراعت نړیوال سازمان له لوري د 3,000 کروندګرو سره د غنمو تخم او کیمیاوي سرې مرسته ترسره شوه. دغه مرسته د کندوز ولایت په امام صاحب او دشت ارچي ولسوالیو کې وویشل شوه. ملګري ملتونه وایي روان کال افغانستان کې 25 میلیونه خلکو سره مرسته کړې. ملګري ملتونه وایي افغانستان کې د بیلابیلو مرستندویو ادارو په همکارۍ بشري چارو کې افغانانو سره مرسته کړې ده. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې یا اوچا پرون سه شنبه په یو ټویټ کې ویلي دا مرستې کافي نه دي او ولسونه د ژوندي پاتې کېدو لپاره د ملاتړ څو پړاوونو ته اړتیا لري. د دې ادارې په خبره له نړیوالو د غوښتل شوې بشري مرستې 2.2 میلیارډ ډالره لا هم نه دي ورکړل شوي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر د روان کال لپاره د 4 میلیارډ 400 میلیون ډالرو غوښتنه کړې وه، خو تر اوسه یې یوازې 1 میلیارډ شاوخوا 900 میلیونه ډالره ترلاسه کړي دي. د بشر حقونو څار سازمان په افغانستان کې د وروستیو مظاهره کوونکو ښځو د خوندیتوب په اړه ژوره اندېښنه څرګنده کړې. د بشر حقونو د څار سازمان د ښځو د څانګې مرستیاله مشره حیدر بار له نړیوالې ټولنې غواړي چې په افغانستان کې د نجونو او ښځو د ملاتړ لپاره ډېر نور کارونه وکړي. حیدر بار وروسته له هغې دا اندېښنه څرګنده کړې چې د کابل پوهنتون ځینې نجونې لاریون وکړ. د ځان بسیاینې په موخه د کمپلیکسونو جوړولو طرحه څېړل کیږي. د کابینې په 11مه غونډه کې پریکړه شوې چې د کرنې او مالدارۍ سکتور د پراختیا او ځان بسیاینې په موخه د کمپلیکسونو جوړولو طرحه وڅېړل شي. د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په مشرۍ د کابینې په غونډه کې د کرنې اوبه لګولو او مالدارۍ وزارت په مشرۍ د مالیې، اقتصاد، د اوبو او انرژۍ وزارتونو د چارو ادارې لوی ریاست او د ملي پراختیا شرکت په ګډون پلاوي ته دنده سپارل شوې چې یاده طرحه په هر اړخیزه ډول وڅېړي. د کرنې د پراختیا په موخه اوږدمهاله او لنډمهاله پلانونه جوړ کړي او له کابینې سره یې شریک کړي دي. د ښار او کور جوړولو وزارت سرپرست مولوي حمدالله نعماني په مشرۍ پلاوي ته دنده سپارل شوې چې د شیخ زاید ښارګوټي د کورونو د مالکانو د بیو یا په قسطونو کې د تخفیف پر غوښتنو بحث وکړي. غونډه کې په مرکز او ولایتو کې د نیول شویو توکو د څېړلو دنده د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې اړوند محکمې ته او د سړو خونو د شمیر او فعالیت ارزونې دنده د اقتصاد وزارت ته سپارل شوې ده.
افغانۍ باثباته ده خو بازار کې کلدارې بیا زیاتې شوي دي. د شهزاده سرای د صرافانو په بازار کې دا مهال په پاکستاني کلداره د افغانیو پیر او پلور زیات دی. علت دا دی چې د اسلامي امارت له مجاهدینو نیولې تر عامو خلکو له دې مارکیټ کلدارې اخلي او په ولایتونو کې پرې سودا رانیسي. د ونډو مارکیټ د معلوماتو له مخې په 14 ولایتونو کې پاکستاني کلدارې چلیږي. د بهرنیو اسعارو پر وړاندې په دې وروستیو کې د افغانیو ثبات ساتل شوی دی، خو د بهرنیو اسعارو د بیا زیاتېدو سره اندېښنه شته دی چې دا ثبات به مات کړي. د کابل د ونډو په ستر بازار شهزاده سرای کې د پیسو 80% تبادله په افغانیو او پاکستانیو کلدارو ترسره کیږي. د کابل صرافان وایي د خپل کار په جریان کې له 50 تر 80% تبادله پر کلدارو ده. صرافي یا کاروبار تقریبا 80% دلته صرافات چې کوم کاروبار کوي نو د کالدار تقریبا 80% کاروبار د کالدارو دی. باقي 60% نو خارجي اصل لکه ډالر شول، یورو، ریال دا شان دي او 10% د نور اسعار وي. د شهزاده سرای د ونډو مارکیټ ویان عبدالرحمن زیرک وایي نږدې 14 سرحدي ولایتونو کې د کلدارو کارونه بیرته زیاته شوې او دا چاره د افغانیو د بې ثباته کېدو او کلدارو راکړې ورکړې ته زمینه برابروي. بله و متاسفانه دغسې یو روند شته چې د افغانستان په تقریبا 12 یا 14 سرحدي ولایتونو کې خارجي کرنسي د افغانیو پر ځای باندې تقریبا 40 څخه تر 50% استفاده کیږي. دا زموږ لپاره هم قابل د تعامل خبره نه ده. د افغانستان بانک سره مو څو ځله د موضوع شریکه کړې، هم د امنیتي ارګانونو سره هم د هغوی وظیفه دا ده چې په دې برخه کې قاطع قدم واخلي. پاکستاني کالداره چلیش په داخل د افغانستان کې د افغانانو په ضرر دی. ورځ په ورځ د پاکستاني کالدارې ارزش د ډالر په وړاندې کمیږي، ضرر یې زموږ خلکو ته رسیږي. بناء د ټولو هیوادوالو څخه مې هیله دا ده چې د ټولو خارجي کرنسیو پر ځای د افغاني څخه استفاده وکړي. دلته مارکیټ ته دولتي مامورین هم ورځي او کلدارې اخلي ترڅو په خپل ولایتونو کې راکړه ورکړه پرې وکړي. د شهزاده سرای یو سراپري را سره غږیږي. کالدار په افغانستان کې ډیره چلیږي، خصوصا کله چې اسلامي امارت راغلی دی نو ځکه اکثره مجاهدین کالدارې اخلي، ځکه د ولایتونو ته چې اکثره مجاهدین کالدار اخلي. د افغانستان بانک د نشراتو مسؤل حسیب الله نوري د دې ستونزې په اړه وویل اړوندو ادارو سره په اړیکه کې یو ترڅو د بهرنیو اسعارو د دود کېدو مخنیوی وکړي. د افغانستان بانک تل هڅه کړې ده چې د افغانیو د ارزښت د لوړولو او په سوداګریزو معاملو کې د اسعارو د مخنیوي لپاره کار وکړي او ژمن دی چې د شرایطو او ملي ګټو په پام کې نیولو سره به د لړۍ ته دوام ورکوي. د افغانستان بانک عملا له اړوندو ادارو سره په دې اړه کار پیل کړی دی. تمه ده چې ډیر ژر به مثبت پایلې ترلاسه کړو. پر دې سربیره د هیواد په بازارونو کې د تومان د چلښت خبره هم کیږي او ځینې سوداګانې لا په ډالرو ترسره کیږي چې اسلامي امارات پر دې ټولو بهرنیو اسعارو د راکړې ورکړې د مطلق بندېدو امر کړی و. د کلدارو د تازه زیات چلښت عوامل په مارکیټ کې د افغانیو کمښت هم په ګوته کیږي. بلخوا دا هم ویل کیږي چې د افغانیو بانک نوټونه ډیر زاړه شوي او له کار لوېدلي دي. د یوناما نوي مشره روزا اوتنبایوا د خپل سفر پر مهال د اسلامي امارت له ځینو چارواکو سره کتلي دي او دوی د کتلو ترڅنګ ویلي چې باید په داسې یو شورا باندې کار وشي دا چې دا شورا به په کومه موارد باندې بحث کوي او کله به دایریږي، په دې کې به کوم کسان ګډون کوي. د موضوع د لا بحث لپاره د سیاسي شنونکي ډاکټر شیر حسن د سکایپ لارې مېلمه دی. حسن صاحب سړي بخیر الله بحث ته تاسو ته سلامونه او تاسو اوریدونکو لیدونکو ته ښه چاره. علیکم السلام. که په پیل کې راته ووایاست شیر حسن صاحب چې دغه شورا چې جوړیږي ستاسو په نظر باندې پر کومو موردو به بحث پرې وشي؟ خبره خو اصلا د دې ده چې هر هغه څه چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر د ښاغلي روزا اوتنبایوا سره خبرې په باندې کړې دي تر ډیره حده دغسې یو څه د افغانستان په داخلي حالت پورې اړه لري او دا چې اسلامي امارات تر کومه پورې دې خبرې ته آماده دی چې وکولی شي د همغږۍ د راپیدا کولو لپاره د افغانستان په دننه کې د سیاسي ادرسونو، سیاسي شخصیتونو او کارپوهانو سره د متخصص شخصیتونو سره په دې مورد کې بحث وکړي. دا د هغوی په آمادګۍ او سړی نشي کولی له بیرونه ووایي چې هلته به ذهني فضا او رواني فضا څومره آماده وي دې ته چې وکولی شي یو بین الافغاني ډیالوګ او همغږۍ لپاره د اسلامي امارت د مشرتابه آمادګي اټکل کړي. په اوس وخت کې د مشورتي شورا جوړول څومره اړین ګڼل کیږي؟
اوس هم په تیر یو کال کې هم او په راتلونکي کې هم د ستونزو د حل لپاره د مصلحتي شوراګانو او د خلکو د عمومي ذهنیت د شریکولو او د همغږۍ د رامنځته کولو لپاره شورا ډېر بهترینه حل لاره ده او زه نیک فعال بولم. د سیاسي برخې سربیره باید نور کوم دغسې موارد تر بحث لاندې ونیول شي تر څو هغه ستونزې چې په اوسني وخت کې په افغانستان کې موجود دي تر بحث لاندې ونیول شي او د حل لار ورته پیدا شي. ګورئ د افغانستان مسله په دا اوسنیو حالاتو کې یوازې سیاسي خبره نه ده. افغانستان د ګڼ شمېر داسې ستونزې سیاسي نشي بلل کېدلی. تر ټولو د مخه دا ده چې د نجونو او د ښځو په مخ باندې د زده کړو او د کار مخه خلاصه شي. دا کومه سیاسي ستونزه نه ده، یوه ټولنیزه ستونزه ده چې اسلامي امارات او د افغانستان خلک ورسره مخ دي. که دغه پرېکړه په ډېره اسانۍ باندې د اسلامي امارات وکړي چې د نورو برخو سره د اجتماعي حلقاتو سره د ټولنې د خلکو سره د مشرانو سره دا خبره حل کړي چې د نجونو په مخ د مکتب دروازې خلاصې کړي، د ښځو په مخ هغه بندیزونه د کار، سفر او اجتماعي فعالیتونو، سیاسي فعالیتونو او حتی اقتصادي فعالیتونو په وړاندې باندې پراته دي د ښځو په وړاندې د هغې په حل کې مرسته وکړي. دا یوه خبره. افغانستان اقتصادي لحاظ هم منزوي شوی دی. تقریبا په افغانستان کې پانګونې ډېرې دغه دي، ډېرې سطحي دي، یا پانګونې یوازې د افغانانو دي او د پانګونې لپاره د یو ځانګړي قانون جوړول، د پانګوالو تشویق کول او د دې لپاره د نړیوالو سره د بانک د لارې د روابطو تامینول دا یوه بله ستونزه ده. دا کومه سیاسي ستونزه نه ده او یوازې د سیاسي ستونزې په سیوري کې دغه ستونزه ایجاد شوې ده. خو د سیاسي ستونزې د حل نه وروسته او یا د هغې نه د هغې په موازاتو کې د دغسې ستونزو حلول دا لازمي خبره ده او ضروري خبره شمیرل کېږي. حسن صاحب، دا ډول شوراګانې چې جوړېږي، مشورتي شوراګانې جوړېږي، په دې کې باید کوم اساس باندې په کوم معیار باندې به دغه شوراګانې باید جوړې شي تاسو په نظر باندې؟ ګورئ، داسې شوراګانو کې تر ټولو د مخه کارپوهان باید د کار اهلیت په نظر کې باید ونیول شي او ضمناً په افغانستان کې سیاسي شخصیتونه چې په پخوا وختونو کې هم په دولت کې کار کړی دی، هم په حکومت کې کار کړی دی، هم مثلا په شورا کې کار کړی دی، د سیاسي ګوندونو مسؤلین تیر شوي دي، د اجتماعي سازمانونو مسؤلین تیر شوي دي، دلته د پوهنتون استادان دي، دلته اکاډمیک شخصیتونه دي، دلته خبریالان دي، دلته حقوق پوهان دي، دلته تاریخ پوهان دي. د دې ټولو په شمول باندې د یو سیاسي اجماع او د یو ټولنیزې همغږۍ د رامنځته کولو لپاره د دوی باندې غږ کول او د هغوی همکاري جلبول دا ډېره ګټوره خبره ده که اوسنی حاکمیت د دې خبرې په پام کې نیولو سره پر مخ لاړ شي. مخکې په کندهار او کابل کې داسې شوراګانې جوړې شولې، خو په کې موږ هېڅ داسې کسان ونه لیدل چې هم مدني فعالان اوسي، هم خبریالان اوسي، هم د ټولنې نور اقشار اوسي. تاسو په نظر باندې علت څه شی کېدلی شي؟ ولې داسې کسانو ته اجازه نه ورکول کېږي داسې شوراګانو کې ګډون وکړي؟ یوازینی انتقاد او نیوکه چې په اسلامي امارات زه باور لرم چې هغې ته به دوی هم متوجه وي او که متوجه نه وي، هیله ده چې متوجه شي چې دوی غیر طالب افغانانو ته هغه ارزښت چې باید دوی ورته ورکړي او د یوه همغږۍ د رامنځته کولو لپاره د هغوی مرسته وغواړي، د هغوی استفاده وکړي، د هغوی له پوهې استفاده وکړي. دا کار کمرنګه دی یا قطعا وجود نه لري او د دې کار لپاره ځینې خلک انتقاد کوي چې طالبان گویا د یو قوم خلک دي یا د نور قومونو ته مراجعه نه کوي یا نور مذهبي ډلو ته مراجعه نه کوي. خو زه دا خبره داسې کوم چې دوی غیر طالب افغانانو ته مراجعه نه کوي، هغوی چې د دوی په طبع برابر نه دي هغوی ته مراجعه نه کوي. هغه که پښتانه دي هم دوی ته بې تفاوته دي او که د نورو قومونو خلک دي هم بې تفاوته دي. زه وایم چې غیر طالب افغانانو ته مراجعه وشي او د هغوی همکاري جلب کړي
هغوی متخصصین دي، کارپوهان دي. ما مخکې عرض وکړ چې د ټولنې په مختلفو برخو کې د دوی لاسو کار دی او هغوی هلته تجربه لري. د دغه تجربې څخه که وسیع استفاده وشي دا د اوسني حاکمیت او د اسلامي امارت او د افغانستان د ټولو خلکو په ګټه. حسن صاحب راته ووایاست چې لکه دا ډول غونډې چې جوړېږي په دې کې زیاتره یو طرفه یو جانبه غونډې دي. د اسلامي امارت یوازې چارواکي چې په حکومت کې دي هغوی پکې ګډون کوي. که چېرته دغه کسان پکې موجود ونه اوسي نو دغه غونډې څومره پایله ورکولی شي، مثبته پایله؟ دا خو د طالبانو او د اسلامي امارت د مشرتابه خپله پرېکړه ده او هغوی د ځان ته د قناعت دپاره او یا د خودرضایي دپاره دغه یو کار کوي، مګر دغه خودرضایي کفایت نه کوي او د افغانستان درد نه دوا کوي. ځکه د دوی ملګري، د دوی همفکران او هغه څوک چې د دوی سره دي هغوی یوازې د مدرسو نه فارغ شوي دي او دینی عالمان دي یا د دین په چارو کې پوهېږي. د دنیا په چارو کې هغه څه چې لازمه ده نه پوهېږي، نه په اقتصاد باندې هغه څه پوهېږي، نه مثلا په کرنه او مالدارۍ باندې هغه څه پوهېږي، نه په طبابت هغه څه پوهېږي، حتی نه په نظامي او امنیتي چارو باندې هغه څه پوهېږي. لکه څنګه چې د نظامي او امنیتي چارو د استخباراتي چارو هغه خاص زده کوونکي چې زده کړې په دې باره کې کړي دي او په دې کار کې متخصصین دي، کارپوهان دي، هغه چې پوهېږي د هغوی ته که اعتنا ونه کړي او یوازې په خپلو ملګرو باندې او هغوی چې د مدرسې فارغین دي او یا دیني عالمان دي په هغوی باندې اکتفا وکړي، د دوی چارې به نیمګړې وي او دغه نیمګړتیا د دوی بدنامۍ او د دوی په دوی د نیمکې سبب ګرځي. ستاسو وړاندیز څه کېدلی شي چې داسې غونډو کې باید کوم کسانو ته ګډون ورکړل شي تر څو بې طرفه پرېکړې پکې وشي؟ ما مخکې عرض وکړ چې افغانستان په دننه کې ډېر خلک د افغانستان د بیرون نه لګیا دي، وایي چې هغه کمیسیون چې جوړ شوی دی بیرون تللي افغانان را دعوتوي او په دې کې هڅې کوي او کله کله ژورنالستان هم په دې باندې خبرې کوي چې یو کمیسیون د بهر میشتو افغانانو یا بهر څخه د وتلو افغانانو لپاره جوړ شوی دی چې دعوت ورته ورکولی شي. زه وایم د افغانستان په دننه کې یو عالم افغانان دي، کارپوهان دي چې نه بیرون ته تللي دي او هلته موجود دي، هلته حقوق پوهان دي، هلته ژورنالستان دي، هلته استادان دي، هلته اکاډمیک او مسلکي شخصیتونه دي. د دغو اکاډمیکو مسلکي شخصیتونو غیر طالب افغانانو، بیا هم ټینګار کوم، غیر طالب افغانانو، غیر مولا افغانانو ته مراجعه وشي او د چارو په سمون کې د هغوی مرسته وغوښتل شي. زه فکر کوم دا به د اسلامي امارت په نیکنامۍ باندې تمام شي او هم به د افغانانو د قناعت وړ وګرځي. په کندهار کې هم یو کمیسیون جوړ شو، تاسو هم مخکې اشاره درلوده د ښوونځیو خلاصون ته. هلته د ښوونځي په تړاو باندې یو کمیسیون جوړ شوی و خو دغې پرېکړې تر اوسه پورې عملي نه شولې او پرېکړې هم معلومې نه شوې چې څه پرېکړې ستاسو په نظر باندې دغې پرېکړې څه وې ولې عملي نه شولې؟ ما مخکې عرض وکړ چې له بده مرغه د اسلامي امارت مشرتابه د غیر طالب او طالبان هم د طالب کشرانو خبرو ته غوږ نه نیسي. اوس مثلا څو وخت مخکې، څو ورځې نه، تقریبا میاشت دمخه په یوه غونډه کې د اسلامي امارت ډېر لوړپوړي چارواکي او د اوږدې مودې مجاهد او په نړیوالو خبرو اترو کې د افغانستان د اسلامي امارت د پلاوي مشرتابه غړی او کله کله مسؤل سړی ښاغلي عباس ستانکزي خبره وکړله او ویل چې ژر تر ژره د نجونو په مخ باندې د مکتب دروازې خلاصې شي او علم فرض دی، مګر حتی د هغه خبرې ته اعتنا ونه شوله او په مقابل کې یو بل ملا صاحب جګ شو، که مفتي صاحب و چې ویل چې نه دا مباح خبره ده. نو که چیرې دوی د خپلو دغسې وتلو خلکو لکه عباس ستانکزی چې هغه په کامله معنا باندې د اسلامي امارت یو ډېر مستحق مشر دی او نه یوازې مستحق بلکې د یو ډېر ښه نظر خاوند سړی دی چې د هغه خبرې ته غوږ نه نیول کېږي، نو بیا خو د نورو افغانانو خبرې ته بالکل غوږ نه نیول کېږي او همدغه خبره د اسلامي امارت د بدنامۍ باعث ګرځي. زما فکر دا وایي چې که اسلامي امارت غواړي خپل محبوبیت د خلکو په منځ کې او خپله کامیابي د جامعې دپاره، د تاریخ دپاره او د خپل ځان دپاره
کمایي کی او په نصیب شي نو دوی باید د خلکو خبرو ته غوږ ونیسي د خلکو ستونزې واوري او یوازې د خپل نظر د تطبیقولو څخه صرف نظر. حسن صاحب کراته وایاست چې د طالبانو سره دې ته ماده دي چې هغه کسان چې د هېواد څخه بیرته راستانه شوي دي سیاسون دي هغوی ته په داسې ډول غونډو کې د ګډون بلنه ورکړي او دوی زیاتره بحثونه چې کېږي یا هم غونډې ترسره کېږي په هغې کې دوی ته هېڅ هغه ورنه ورکول کېږي ګډون چانس خو نه ورکول کېږي. علت یې دا ده چې امیرالمؤمنین په یو وخت کې چې زما په یادېږي هغوی وویل چې هغه خلک چې راستنېږي دوی د عزت نه په دغسې مشورو کې د ګډون او یا مثلا د دې په تمه نه وي چې عمومي مشارکت دپاره به د دوی ځای معلوم وي یا په اصطلاح دوی ته به ځای خالي شي. داسې نه هغه ویل دوی چې موږ بخښلي دي دا غټه خبره ده او دوی دې په دې قناعت وکړي چې دا یې ملک دی او راځئ دلته د ژوند وکړي او ښه په چوپ دې اوسېږي په چا د غرض نه لري. نو د دوی د عفو قانون په دغه ډول به هلته نور خلک هم شته دی هم پخواني وکیلان شته دی هم پخواني د سیاسي ګوندونو اکثرا مشران چې هلته ګوندونه راجستر اوس په افغانستان کې دي که اوس د سیاسي فعالیت اجازه نه ورکول کېږي هغه جدا خبره ده مګر دا چې د دوی مشورو ته غوږ ونیول شي د دوی خبرې ته غوږ ونیول شي په مشورو کې د دوی اشتراک برابر شي دا ډیره مهمه خبره ده او په دې باندې اسلامي امارت عمل وکړي دا به د دوی د بریا باعث شي د دوی د همغږۍ دپاره به د دوی هڅې کامیابې شي. حسن صاحب مخکې هم په کابل کې یوه لویه غونډه جوړه شوله مشورتي غونډه چې په هغه کې د ټولو ولایتونو څخه کسان راغلل شاوخوا 3 زره په شاوخوا کې خو هغه کې هم بیا نیوکې خلکو درلودله چې دې کې ټول طالب چارواکي پکې موجود ول. ستاسو په نظر باندې که دغه ډول غونډې ترسره کېږي چې ټول پکې طالب چارواکي اوسي د به څومره مشروعیت ورکړي غونډو ته؟ مخکې مې هم په کراتو دا خبره کړې ده بیا هم تکراروم چې هغه غونډې چې یو جانبه وي او دا غونډې که پخوا ترسره شوي دي که اوس ترسره شي یا په راتلونکي کې ترسره چې یوازې د خپل فکر خلک پکې رادعوت شي او د بل فکر خلک توجه ورته ونه شي پاملرنه ورته ونه شي او هغوی خبرې ته ارزښت ورنه کړل شي دغه خبرې دغه ډول کارونه بې نتیجې پاتې کېږي او بې نتیجې کارونه په هغه مصرف هم نه ارزي چې دوی ورباندې کوي. ډیره زیاته مننه ده چې بس مرسته ګډون وکړ. مهرباني کامیاب اوسئ. مننه ژوندی اوسئ. د سیاسي چارشنونکي ډاکټر شیر حسن حسن چې موږ سره بحث کې ګډون وکړ اوس دمه تر دمې وروسته د خبرونو دوام. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. نړۍ کې روانو ناورینونو 1.2 میلیارده خلک بېوزله کړي دي. دمګړۍ د نړۍ په نیمایي هیوادونو کې د حکومتونو له ضد اعتراضونو نیولې تر جګړو او سیاسي بې ثباتیو سلګونه میلیونه خلک اغېزمن کړي چې دا ځل ترې اروپایان هم خوندي نه دي. د کرونا وبا له نړیوالو اغېزو وروسته د اوکراین روسیې جګړه بل ستر ناورین دی چې ګڼ نور ناورینونه او بېوزلي زېږولې ده. نجیب لال زوی د نړۍ روانو ناورینونو ته لنډه کتنه کړې ده. پر یو کلي د نړۍ بدلیدو اصطلاح په مصداق روان ستر ناورینونه پر یوې ځانګړې جغرافیې محدود نه دي او له خپله ځایه زرګونه کیلومتره لرې هم د خلکو ژوند اغېزمنوي. دمګړۍ نږدې نیمایي نړۍ کې ډول ډول ناورینونه روان دي چې په سر کې د اوکراین او روسیې ستره جګړه او کړکېچ ولاړ دی چې د کرونا وروسته ستونزې لا تشدید کړي دي. نړۍ کې روان ناورینونه او ناندرۍ. نړۍ کې روان ناورینونه او ناندرۍ، د روسیې اوکراین جګړه، اقتصادي او بشري ناورینونه، د امریکا عربستان کړکېچ، د تیلو پر نړیوال بازار اغیزې او د اړیکو ترینګلتیا، د چین تایوان ناندرۍ، د جګړې دورشل او د تایوان اقتصادي ځوړ، د افریقایي هیوادونو ناورینونه، سیاسي بېثباتي او بېوزلي، فرانسه، سریلانکا او ایران، د حکومتونو ضد لاریونونه، بریټانیا او عراق، سیاسي اړو دوړ، تاجکستان، قرغیزستان او ارمنستان، آذربایجان، پر پولو ناندرۍ. روان ناورینونه ښایي د ګوتو په شمېر د څو تنو بانفوذه مشرانو انفرادي پرېکړې وي، خو له پایلو یې د نړۍ په 111 هیوادونو کې خلک اغېزمن کېږي.
د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام یا UNDP په خپل سږني راپور کې ویلي نړۍ کې روانو حالاتو 1 میلیارډ او 12 میلیونه خلک د بېوزلۍ لور ته بیولي چې لاملونه یې د جګړې سربیره څو اړخیز دي. د نړۍ په 11 هیوادونو کې 1.2 میلیارډ خلک د څو اړخونو له بېوزلۍ سره مخ دي چې نیمایي له 18 کلونو کم عمره ماشومان دي. د دغه کسانو ډیر شمیر په افریقا او ختیځې اسیا کې دي. ملګري ملتونه که څه هم ډیر اغیزمن شوي خلک د تل په څیر د افریقا او اسیا یادوي، خو دا ځل ترې اروپا هم خوندي نه ده او د دغې لویې وچې خلک یې له بېسارو حالتونو سره مخ کړي دي. بریتانیا کې سیاسي بې ثباتي او فرانسه کې د زیړ واسکټو بیا ظهور هغه حالتونه دي چې تر شا د مالیو لوړوالی، د توکو بیو لوړوالی، ورځنی سخت ژوند او د تیلو کمښت پراته دي. په تیرو 20 کلونو کې دا لومړی ځل دی چې د اروپا یورو د ډالرو په بیه خرڅیږي. که موږ هم دا اوس له دغه ماشومانو او کورنیو سره مرستې ونه کړو، د ماشومانو بېوزلۍ برخه کې روان زیاتوالی به د خلکو ژوند، زده کړې او راتلونکی له منځه یوسي. له دغو ناورینونو د امریکا خلک هم خوندي نه دي چې له سعودي عربستان سره د دغه هیواد تازه ناندرۍ یوه لویه بیلګه ده. د تیلو کمښت له بحران د مخنیوي لپاره امریکا په عربي نړۍ کې له خپل ستر متحد سعودي عربستان سره هم دوه اړخیزې اړیکې په نري تار تړلې دي. له روسیې سره د سعودي عربستان یو ځای کېدل او په ګډه د تیلو استخراج کې کموالی راوستل به بدې پایلې ولري. د تیلو استخراج کوونکو هیوادونو سازمان دغه پریکړه د امریکا د هغه پلان سره په ټکر کې ده چې غواړي د اوکراین له امله پر مسکو بندیزونه ولګوي. له افریقا بیا د نسبتا وړو دایمي ناورینونو ور اخوا په هایتي کې روان سیاسي کړکېچ 16 ساعتو ځواکونو ته ور پرانیست، خو اغیزو یې 4.7 میلیونه خلک د سختې لوږې په ټغر کېنولي دي. له دې وراخوا شمالي کوریا هم د تل په څیر په خپله پریکړه کوونکی پاتې شوی او سږ کال یې د کرونا ګواښ په نفي کولو سره هلته د نږدې 26 میلیونه میشتو وګړو ژوند د مرګ له ګواښ سره مخ کړی دی. افغانستان له روان بشري او اقتصادي بحران سره په همدې کتار کې ولاړ دی، خو اسلامي امارت بیا دلته د بشري ناورین شتون ردوي. د اسلامي امارت پر مشرانو د سفرونو بندیزونه له نړیوالې ټولنې سره اړیکې کمزوري کوي. دا شننې پر دې بنسټ کېږي چې په دې وروستیو کې د اسلامي امارت مشرانو ونشوای کولی چې د سیمې په کچه او نړیواله غونډو کې ګډون وکړي. اسلامي امارت له نړۍ غواړي چې خپلې غوښتنې ورسره مخامخ شریکې کړي او نړیواله ټولنه بیا د بشري حقونو له مراعات او ټولګډون حکومت شرایط د محدودیتونو بهانه کوي. د اړیکو له دې ترینګلتیا اندېښنه دا ده چې فاصلې به نورې هم زیاتې کړي. بهر ته د طالب مشرانو د سفرونو په بندیز ملګرو ملتونو نوې پریکړه نه ده کړې، خو له تیرو 2 میاشتو را په دې خوا د بندیزونو معافیت پای ته رسېدلی ده. وروستی سفر د استخباراتو د مشرو چې دوحه کې له امریکایي مسؤلینو سره لیدلي دي، هغه ځای چې د طالب مشرانو په ورتګ پرې بندیز نشته. د دې محدودیتونو پر بنسټ یو شمېر مشران نشي کولی د سیمې په کچه او نړیوالو غونډو کې ګډون وکړي او پر ځای باید ټیټپوړي چارواکي برخه واخلي. حبیب الله هوتکی عامل د ملګرو ملتونو او نورو ادرسونو د غوښتنو نه منل کېدل په ګوته کوي. خو که چیرې د طالبانو یا د اوسني حکومت مشران د ملګرو ملتونو سره یو تعامل ته ورسېږي، ځینې غوښتنې ومنل سي، فکر کوم چې دغه بندیزونه به له منځه ولاړ سي، ځکه نن نه د افغانستان اسلامي امارت بې له نړۍ څخه او نه نړۍ بې له د افغانستان د اسلامي امارت څخه ژوند کولی سي. د شانګهای سرمشري او د غراس په سیکا ناسته کې د طالبانو نه وربلل هم د سفرونو محدودیت بلل شوی دی. طالبانو په دې مهمو ناستو کې ونه شوه کړی د سیمې او نړیوالو اندېښنو تورونو ته ځواب ووایي، خو له دې په ډاګه کېږي چې د محدودیتونو دوام او زیاتېدل به اړیکې لا ترینګړې کړي. طالبان هڅه کوي چې بهر ته د سفرونو په بندیزونو سره بیا هم د وړو چینلونو له لارې په اړیکه کې پاتې شي. زه فکر کوم چې په پریکړو کې د افکارو د نظریاتو په انتقال کې لږ څه د ځنډ را منځ سره راوړي، ولې په ټوله کې بحث دلته بیا دا ده چې تمرکز ماده ده چې تاکید ماده ده په واقعیت کې چې هره پریکړه چې په د طالبانو په نظام کې کیږي دا د قندهار ته راجع کیږي. قندهار کې بیا هغه مشخص ټیم ده چې دغه ټیم د فلټر نه تیریږي، هغه نه وروسته بیا
پریکړه عملی بڼه پیدا کړي. له دې بندیزونو سره امریکا بیا یو بل ګام پورته کړی چې طالبانو او هغو کسانو ته ویزې نه ورکوي چې په نجونو او ښځو یې محدودیتونه وضع کړي دي او په خبره دوی حقوق نه ورکوي. امریکا په طالبانو د فشار لپاره له نورو هیوادونو هم د ورته محدودیتونو لګولو غوښتنه کړې وه چې اسلامي امارت د دواړو هیوادونو د اړیکو په زیان کار بللی و. ټینګار دا دی چې بندیزونه د حل لار نه ده او باید طالبانو ته اجازه ورکړل شي چې د نړیوالې ټولنې سره له نږدې کار وکړي. سفرهای مقامات پایین‌رتبه و بعضی وقت سخنگوهای طالبان به بیرون از کشور بسیار مثبت است، به خاطری که کشور ما باید با دیگر کشورها تماس‌ها داشته باشد. مشکل کلانی است که تصامیم عمده در افغانستان به دست از این مقامات نیست و این هم معلوم نیست که مقامات بالاترین طالبان نظر از اینا را میپرسن در مسائل عمده یا نه. ښه به دا وي چې دوی مخامخ سره کینی خپل شکوا او شکایتونه سره ووایي او د خبرو اترو له لارې یوې نتیجې ته سره ورسیږي. د بندیزونو لګول د ناستو او د خبرو اترو د بندیدو په معنا بول. باور دا دی که طالبان په خپل دریځ او نړیوال په خپل دریځ ټینګار ولري د افغانستان او نړیوالې ټولنې ترمنځ اړیکې ښې کېدی نه شي او د دې تاوان به یوازې هم افغانان ورکوي. سږ کال وروستیو سیلابونو تر ډېره بریده بزګران زیانمن کړي خو پر دې برسېره د کیمیاوي سرو لوړ قیمتونه د بزګرانو له توان پورته دي. په کابل کې د کیمیاوي سرو پلورونکي وایي له یو کال راهیسې په وارداتو کې کموالی راغلی چې له امله یې نرخونه لوړ شوي دي. خو بلخوا بیا د کرنې وزارت وایي سږ کال په پام کې لري چې بزګرانو ته کیمیاوي سرې وویشي او ستونزې راکمې کړي. د هیواد په بازارونو کې د خوراکي او غیر خوراکي توکو ترڅنګ د کیمیاوي سرو بیې هم د پخوا په پرتله لوړې شوي دي. له دې امله دهقانان له ګڼو ستونزو سره مخ شوي ځکه چې سږ کال یو اړخه ګڼې سیلابونو زیانمن کړي او ګڼ نور د اقتصادي وړتیا نه لري چې په لوړه بیه سرې واخلي. کیمیاوي سرو پلورونکي وایي د تیر یو کال راهیسې د سرو په قیمتونو کې 40% لوړوالی راغلی او دغه چارې کاروبار کمرنګه کړی دی. تقریبا 30% بلند شده میکوری سفید بلند نشده، سفید 10% بلند شده، سابقه کرده تا سیاه بلند شده. د کیمیاوي سرو پلورونکي د بیو لوړوالي لامل د هیواد په بازارونو کې د کیمیاوي سرو کمښت او د واردولو پروسې ځنډ یادوي. مشکل دی کې دی چې کموال د په مال کې څوک مال نشي راوړی هغه له وجې ډېره جګ شوی هم ده. بزګران هم د کیمیاوي سرو د قیمتونو لوړوالي شکایت لري او نیوکه کوي چې د دولت لوري په بازارونو څار نشته او د بیو لوړوالي د دې لامل شوی چې نشي کولی د فصل لپاره کیمیاوي سرې وپیري. ریاست د زراعت سره تر اوسه پورې د موږ سره کوم کومکونه نه دي کړي. پوه شو که نه، موږ د زراعت نه غواړو، د ریاست نه او د کوم مؤسسات چې دي، ځکه څه کال خو یو داسې کال و چې بارانونه هم زیات وو، سیلاونه هم زیات. شلر شوي تخمونه ډېر ضرور دي او ضرورت هم ورته لرو، سر هم نه لرو. په 12,000 په 13,000 کالدارې باندې بوجي خرڅېږي. همداسې یوه لکه د سرو د خوراک. کرنې او مالدارۍ وزارت مسؤلین وایي د بزګرانو ملاتړ او همکارۍ په موخه یې په تیر یو کال کې زیات شمېر کیمیاوي سرې ویشلې دي او دا لړۍ لا هم جریان لري. د بزګرانو سره د کودونو د مرسته په لړۍ کې موږ په تیر کال کې هم د همکارو مؤسسو او د کرنې وزارت په مرسته باندې ډېر کوډونه په 14 ولایتو کې ویشلي وو او اوس هم د همکارو مؤسسو په مرسته باندې د افغانستان په 14 ولایتو کې 15,000 ټنه کودو لړۍ د ویش پروسه روانه ده. مسؤلین زیاتوي چې د کیمیاوي سرو بیې په نړیوال بازار کې لوړې شوي چې د هیواد په بازارونو یې هم اغېز کړی دی. د افغانستان 50 سلنه زیات وګړي په کرنه او مالدارۍ بوخت دي او له همدې لارې د خپل ژوند لومړنۍ اړتیاوې برابروي. خو وروستیو طبیعي آفتونو ترڅنګ کیمیاوي سرو د بیو لوړوالی هغه څه دي چې زیات شمېر بزګران یې د زیات مالي زیان سره مخ کړي دي. په انتني روغتون کې د PCR لابراتوار 20 ځخونه پرانیستل شوه. په دغه لابراتوار خونه کې به ټول هغه ناروغان په وړیا توګه تشخیص کیږي چې ساري ناروغي ولري. مسؤلین وایي د دې چارو په پای ته رسولو شاوخوا 3.5 امریکایي ډالر لګښت راغلی دی. د چارو پای ته رسیدو ټول لګښت د روغتیا نړیوال سازمان له لوري ورکړل شوی دی. عامې روغتیا وزارت لوري په انتاني روغتون کې د PCR لابراتوار خونه پرانیستل شوه.
دغه لابراتوار خونې کې به د تور زیړي، کرونا، ډینګي، کانګو او کولورا ورته نورې ساري ناروغۍ لرونکي ناروغان تشخیص کیږي. د عامې روغتیا سرپرست وزیر د پرانیستې په مراسمو کې وویل چې د دې لابراتوار خونې په پرانیستلو سره به ټولې هغه ستونزې حل شي چې پخوا د ساري ناروغانو د تشخیص په برخه کې موجودې وي، لکه لیبارټري، لکه رادیولوژي یا نور داسې تشخیصي وسایل چې طبیب تر خپل تشخیص پورې رسوي او بیا د یغه ډیاګنوز شوی مرض لپاره بیا همدا ډاکټر یو ټریټمنټ پلان جوړوي. دا بیا لازمي او فرضي شیان دي. هیڅ کله دا کېدای نشي چې یو ډاکټر دی مریض اگزامین کړی نه وي. د ساري ناروغیو تشخیص لپاره ځانګړي لابراتوار خونه د عامې روغتیا نړیوال سازمان په مالي ملاتړ جوړه شوې ده چې شاوخوا 3.5 امریکایي ډالر مصرف پرې راغلی دی او نن ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د لابراتوار خونه چې ده هغه په 150 متر مربع کې د 3,50,000 امریکایي ډالر په ارزښت جوړ شوی او رغول شوی دی او هغې دپاره ټول هغه وسایل چې کوم لازمي او ضروري دي هغه آماده شوي دي او دلته فعاله دي. کارکوونکي هم روزل شوي دي. موږ به د کارکوونکو په روزلو کې او همچنان د ریاجنس او کیټونو یا تشخیصي موادو په برابرولو کې خپل مرسته ته د تل په څیر ادامه ورکاو. روغتیا نړیوال سازمان استازي د پرانیستې په مراسمو کې ډاډ وښود چې د تیر په څیر به د افغانستان صحي برخې سره همکاري کوي او د ساري ناروغیو د تشخیص برخې ځانګړو روغتیا پالانو ته به د ظرفیت لوړونې پروګرامونه برابروي. خو دا په دې نه درېږي بلکې موږ به نور ماشینري هم پرمختللې ماشینري هم دلته راوړو او هغه به سپورټاو. دې سره کم ادویې ته چې ضرورت دی هغه په مسلسل او دوامداره توګه رسیږي شفاخانې ته. د دې ترڅنګ د عاجل شعبې کم کارکوونکي چې دي هغه به د روغتیا د نړیوال ټولنې د متخصصینو په واسطه په خپل افغانستان کې او په همدې شفاخانه کې روزل کیږي یا په اصطلاح آن د جاب ټریننګ به اخلي. د یادونې وړ ده چې د هیواد په دولتي روغتونونو کې د ساري ناروغیو د تشخیص د ماشینونو نشتون هغه رنګونه و چې ډېر ناروغان به د تشخیص په موخه خصوصي روغتونونو ته اړ کېدل او د تشخیص په برخه کې به له توان لوړ لګښت پرې کول. کابل کې د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې د زده کوونکو د نوښتونو نندارتون جوړ کړی و. د زده کوونکو په نوښت موټر، حقاقي، کولالي توکي او نور نندارتون ته وړاندې شول. مسؤلینو یې د زده کوونکو له لوري د نوښتونو پرمختګ لپاره مالي ملاتړ مهم وباله ترڅو ځوانانو ته زمینه برابره شي چې خپله وړتیا په ډاګه کړي. د هنر د ورځې په مناسبت په کابل کې د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې لخوا د زده کوونکو د نوښتونو نندارتون جوړ شوی و. د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې له لوري د زده کوونکو د نوښتونو نندارتون جوړ شوی دی چې موټر چلولو، حقاقي، کولالي او یو شمېر نورو برخو کې ارزښتمن هنري اثار وړاندې کړي دي. د تخنیکي او مسلکي زده کړو رئیس غلام حیدر شهامت وایي کابل کې په دې مرکز کې 50 تنه زده کوونکي په زده کړو بوخت دي و از 12 مرکز دیگر مختص زنا هست، طبقه اوناس هست و 46 اینستیتوت خصوصی. هدف اداره تعلیمات تکنیکی چون وقت کم است خلاصه کوتاه میکنم که تا زمانی که از همه لحاظ یک وطن استقلال نداشته باشه معلوم است که دچار ضرر و زیان میشه. محمد رضا وایي 15 کاله کېږي چې هڅه یې پیل کړې موټر جوړ کړي چې دا مهال یې 94% بشپړې کړي دي او هڅه کوي له هېواده بهر یې نندارې ته وړاندې کړي. شکل ارگانیک رشد کردیم تو طول 5 سال. 4 سالش ما بیرون از مرکز شتاب دهی بودیم و 1 سالش رو تو اینجا. بحثی که امروز در مورد مرکز نوآوری کردیم اینه که این روند دیگه اتفاق نیفته. مرکز نوآوری در واقع شتاب میده با توانایی که داره به پیشرفت یک کار. ما 5 سالی که هستیم 4 سالش رو بیرون از مرکز بودیم و 1 سال گذشته رو داریم. 20 نوامبر تا 10 ماه بعدیش فکر کنم جام جهانی فوتباله و این بزرگترین شوی تاریخ که هر 4 سال یک بار برگزار میشه. ما اگه بتونیم حضور پیدا کنیم تو اون جام جهانی ما به مدت 1 ماه میتونیم خودمون رو پرزنت کنیم. د اطلاعات او کلتور وزارت مرستیال مهاجر فرحي د نوښتونو لپاره څېړنې مهمې وبللې چې د ټولنې او هېواد د پرمختګ لامل کیږي. اړتیا او ضرورت دی
امنیت شته. اوس دې ته ضرورت دی چې موږ او تاسو ټول لاسونه سره ورکړو، نظام د هغه استعدادونو حمایت وکوي چې دوی کې وړتیا شته، استعداد شته د نوښت د جوړولو او د اختراع کولو. زه هم راځئ وروڼو په ګډه باندې موږ او تاسو که ملا دی که معلم د دې ادارې مسؤلین وایي لا زیات کوښښ کوي ترڅو په راتلونکي کې د زده کوونکو نوښتونه زیات شي. هرات ولایت کې سږکال د کرنیزو حاصلاتو کچه لوړه شوې ده. د دغه ولایت چارواکي وایي سږکال یې 34,000 ټنه حاصلات بهرنیو هیوادونو ته لرل. د دغه ولایت بزګران له اسلامي امارت د لا زیاتو امکاناتو غوښتنه لري او وایي که لاسنیوی وشي کولی شي چې د خپلو کرنیزو حاصلاتو کچه نوره هم زیاته کړي. هرات هغه ولایت دی چې تل یې نورو هیوادونو ته په صادراتو کې ځانګړی ځای درلود چې له دې ولایت څخه د صادراتو کچه سږکال د نورو کلونو په پرتله زیاته ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د مسؤلینو په خبره د سږکال په لومړیو 6 میاشتو کې شاوخوا 34,000 ټنه صادرات درلودل. دا په داسې حال کې ده چې تیر کال د صادراتو کچه شاوخوا 10,000 ټنو ته رسیده چې په دې صادراتو کې ډیری کرنیز محصولات دي. 6 ماه از سال 1401 میگذره افزایش نشان میده، هم نگاه توناژ و هم نگاه قیمت. در 6 ماه اول سال 1400 در حدود 30,576 تن صادرات داشتیم و فعلا در 6 ماه امسال 34,572 تن صادرات به خارج از کشور ما داریم. له بلې خوا د هرات د کرنې او مالدارۍ ریاست په خبره سږکال یې په کرنیزو محصولاتو کې زعفران او کشمش ډیر صادرات درلودل چې ډیره یې اروپایي او امریکایي هیوادونو ته وو. د باغاتو خو چې دی باغونه زموږ د 2125 باغونه په هرات کې لرو د انګورو او په دغه کال کې زموږ تولید د انګورو تقریبا 1,50,000 تنه ته رسیدلی چې تقریبا هغه 15,000 تنه کشمش موږ صادرات لرو. د هرات د کرنې ریاست مسؤلین زیاتوي چې په تیر دولت کې د کشمشو د پروسس لپاره څه باندې 1,400 کشمش خونې جوړې کړې وې چې ترڅو بزګران د هغې څخه ګټه پورته کړي. خوشبختانه در سالهای گذشته بیش از 1300 کشمشخانه یا کشمشخانه‌های اصلی ساخته شده که حدود 60% از این انگور به اصطلاح تولیدی هرات پروسس میشه که البته چی از طریق شکل چیله و از کشمشخانه‌های اصلی استفاده میکنن چی به شکل آبجوشی که فعلا در بازار در ولایت هرات این کار انجام میده. خو په هرات کې د حقین د شته ستونزو څخه شکایت لري او زیاتوي چې که د دوی ستونزې حل نشي نو محصولات به څو برابر لوړ شي. یک کیسه کود ما میسونیم به 2,000 یا به 2,200 فعلا به 5,000 افغانی رسیده که داغین ما اکثر از این نمیتونن که از این کود استفاده کنم که حاصلات بیشتری بده و بازم به هر صورت اگر دولت یا امارت اسلامی افغانستان اینا بتونه خدمات بیشتری به مردم ارائه بکنه، مثلا از بخش زراعت با مردم تخم اصلاح شده کود این چیزا را اگر با مردم همکاری بکنه مردم میتونه به صورت بیشتر و صحیح‌تر زراعت داشته باشه. خواست ما از امارت اسلامی اینه که کمک توجه کنم به ما مردم دیگان که اقلا یک کمکی از نگاه تخم و دیگه و یک بیل و کولینگ و از هر نگاهی که مربوط زراعت میشه به ما کمک کن. اقتصادي شنون کې هم د بزګرانو ستونزو ته په اشاره زیاتوي چې د دې حقیقي ستونزو ته حل لاره د دې سبب ګرځي چې د هیواد صادرات زیات شي او له دې سره د هیواد په اقتصاد کې هم مثبت ګام بلل کیږي. ولی اگر این سردخانه‌های معیاری وجود داشته باشه که دیاغین بتوانند انگور خود در اونجا ذخیره بکنن، ما میتونیم در فصل‌های بعدی که فصل انگور امنیه بتونن از اونها به قیمت مناسب استفاده بکنن. از یک سو برای مردم جامعه خیلی مهمه و از سوی دیگر باعث از این میشه که دیاغین خلاصه متضرر نشه. د هرات سوداګر زیاتوي چې که د دوی لپاره هوایي دهلیزونه پرانیستل شي نو کولی شي خپل محصولات په لنډ وخت کې پرته له کومې ستونزې بهر ته صادر کړي او له دې سره به په صادراتو کې زیاتوالی هم راشي. کندهار کې سږکال د پنبې حاصلات زیات شوي دي. سږکال په دغه ولایت کې پر 1,200 هکټاره ځمکه پنبه کرل شوې چې د تیر کال په پرتله 10 سلنه زیاتوالی ښیي.
د کندهار کرنې ریاست مسؤلین وایي سږکال یې د 4008 میټریک ټنه پنبې د حاصلاتو اټکل کړی، خو کروندګرې بیا وایي حاصلاتو لپاره د بازار پیدا او په کور دننه دې ورته د تار او ټوکر جوړولو فابریکې جوړې شي. د کندهار د دامان ولسوالۍ اوسیدونکي نجیب الله پر خپله ځمکه د کلونو راهیسې پنبه کري. دی وایي د وچکالۍ سره سره یې سږکال حاصلات د نورو کلونو په پرتله زیات دي، ځکه وروستیو بارانونو د نورو ځمکوالو برعکس د دوی کښتونو ته ګټه وکړه. سږکال حاصلات ډېر نامیان دي او دغه بارانونه وسپله کال آباد سو، بیخي وچکالۍ وه سږکال چې دا وچکالۍ سره ولاړله برته کاله کې دغه پنبې سره سمې شوه، نه دغه در مخه وچکالۍ وه دغه پنبې زور نه کوي، اوس یې څه زور وکړي. د پنبې کروندګر د حاصلاتو ټولولو وروسته پنبه پر فابریکه لرونکو پلوري او هغوی بیا تر پروسس وروسته پاکستان هیواد ته صادروي چې هلته بیا تار، ټوکر او نور توکي ځینې جوړیږي. د پنبې کروندګر وایي د حاصلاتو د ښه بازار لپاره د حکومت په کور دننه د تار او ټوکر جوړولو فابریکې ورته جوړې کړي، ترڅو حاصلات یې په ښه بیه خرڅ سي او هم ورسره زرګونه کسانو ته کار پیدا سي. په دغه ډېر شپله چې دا اوبه راغلې دا سیلابونه چې راغله په دغه باندې بله بوده یو وخت د بوټي غټ شوله کوپړې ورسره غټ شوې، پنبه یې ډېر شوه چې په کارخانې ورته جوړې کړي چې له بله ملکه راوګرځي چې دی په دې ځای کې استوګه وکړي، کارونه ډېر شي ورسره مزدوران ورسره اخته شي چې د خپل کارخانې ورته فعاله کړي. د کندهار د کرنې ریاست مسؤلین هم وایي چې سږکال کندهار کې پر 1200 هکټاره ځمکه پنبه کرل شوې چې د نورو کلونو په پرتله 10% زیاتوالی ښیي. مسؤلین وایي سږکال دغه ولایت کې د 4800 میټریک ټنه پنبې د حاصلاتو اټکل شوی. سږکال چونکې د کوکنارو بدیل یا یو ښه بدیل معیشت کښت دی، خلکو کروندګرو زیات توجه ورته کړی چې د اټکل له مخې 4800 جمله ټونه حاصلات انشاءالله اټکل شوی دی چې لاسته به راوړل شي بزګرانو ته. د افغانستان په ډیرو ولایتونو کې د پنبې کرنه زیاته شوې ده، خو کروندګر شکایت کوي چې د طبابت او نورو برخو لپاره پنبه له بهره هیواد ته راوردیږي او داخلي تولیداتو ته زمینه سازي نه کیږي. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. پکتیا کې دغه ماشومانو شمېر ورځ تر بلې په ډېرېدو دی چې د کورنیو اړتیاو پوره کولو لپاره باید درانه کارونه وکړي. کار او ټولنیزو چارو ریاست د دغه ماشومانو او په عمومي ډول د سوالګرو ثبت پیل کړی او موخه یې پر وخت د دوی ستونزو ته رسیدنه بولي. مسؤلین وایي چې د دغه سروې له مخې ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابروي، مستحقو سوالګرو ته میاشتنۍ پیسې ورکوي او د هغه سوالګرو مخنیوی کوي چې جرمي کاریو سره وصل وي. بلخ کې د نورو ولایتونو په پرتله نفتي توکي په لوړه بیه پلورل کیږي. د مزار شریف اوسیدونکي شکایت کوي او له دولته په دې برخه کې د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. بلخوا د بلخ ولایتي مسؤلین د ښاریانو دغه ستونزې مني او وایي لامل یې د نورو ولایتونو پرتله په دې ولایت کې د باکیفیته تیلو پلورل دي. د بلخ په بازارونو کې د نفتي او سون توکو لوړې بیې د ښاریانو اندېښنې زیاتې کړې دي. د بلخ اوسیدونکي له حکومتي چارواکو او مسؤلینو غواړي چې په دې برخه کې د جدي پاملرنه وکړي. تیل خو بسیار بلند است. مثال گپ یک روز از تیل در 86 دیگه روز میشه 92 روپه، در یک روز مثال گپ در 6 روپه تا بالا میشه. خواست ما از حکومت امارات اسلامی است که بخصوص کسانی که در مسئولین نفت هستند، مسئولین کسایی که نمی چیز اتحادیه هایی که نرخ تیل گاز تعیین میکنن بیادری را صفا به صورت شفاف از خود بندر آقین مثال گپ نرخ ببینن. فعلا در مزار شریف 1 لیتر تیل به قیمت 86 افغانی به فروش میرسه، 1 لیتر گاز به 34 افغانی به فروش میرسه. نظر به دیگه ولایت‌های افغانستان مزار شریف تیل و گاز بسیار قیمت می باشه. لا ایران څخه د بې کیفیته تیلو راتلل او د هیواد په بازارونو کې د ټیټي بیې پلور په اړه مزار شریف ښار کې یو شمېر تیل پلورونکي داسې وایي. اینجا کیاس پترول 82 روپه است، از دیزل 94 روپه. به خاطر دلیل از این قیمت است که در دیگه ولایت‌ها که از تیلای ایرانی است
از ایران میاره، اینجا از طرف آقینه و روس میاره. به خاطر از این قیمت تیل ما که با کیفیت است. په همدې حال بلخ ولایت کې د تیلو او نفتي توکو اتحادیې مسؤلان د هیواد په ځینې ولایتونو کې د تیلو ټیټیو بیو لامل د ایرانی او بې کیفیته تیلو واردات بولي. تیلی که در سمت شمال به فروش میرسه خصوصا به مزار شریف، این تیل 100% تیل با کیفیت است که از بنادر ایرتان و آقینه میآیند و تقریبا 50-60% از این تیل روسی است، متباقی از این تیل ترکمنی می باشه. این تیل نظر به تیلی که از طریق بنادر ایران داخل خاک افغانستان میشه، از اون تیل که در قیمتشان بالا می باشه و کیفیتشان نظر به او بسیار متفاوت است. څه موده وړاندې له روسیې سره د نفتي توکو تړون هم لاسلیک شوی و او ویل شوی و چې له دې سره به په افغانستان کې د تیلو او نفتي توکو بیه د پام وړ ټیټه شي، خو له تړون راوروسته یوه میاشت تیریږي، لا هم بلخ کې 1 لیتر ډیزل په 95 او 1 لیتر پټرول په 88 افغانۍ د پخوا په څیر پلورل کیږي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، مزار شریف ښار. دا هم سپورتي خبر. 2022 زګیدیز کال شل ورځې نړیوال جام په لړ کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې دویمه تبنیاتي لوبه بې پایلې پای ته ورسېده. افغانستان په یادې سیالۍ کې لومړی توپ وهنه وکړه چې په پوره 10 اورونو کې د شپږ لوبغاړو په سوځېدو 155 منډې هدف پاکستان لوبډلې ته وټاکه چې محمد نبي او عثمان غني د افغانستان لپاره ډېرې منډې جوړې کړې. پاکستاني توپ وهونکو د 2.2 اورونو په لوبولو سره 19 منډې وکړې، خو د باران له امله لوبه بیا ترسره نه شوه او بې پایلې پای ته ورسېده. د دې جام په لړ کې به افغانستان لومړۍ رسمي لوبه د انګلستان لوبډلې پر وړاندې د روانې میاشتې په 22 نیټه ترسره کړي. د 2 بجو خبري ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه، خاطر رسمي نیکمرغه.